السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ملګرو اسماعیل خان یم دا ویډیو لګو ګورئ د ویرولف واره کې کچری تاسو خیال وکئ نو دا اصل کې تصویران دي او د هغې نه ویډیو جوړه کړی شوې ده زمونږ ورته چې کومه افواه خوره ده چې داسې څه شی پیدا شوی دی چې لږ د انسان په شان دی او نور ځناور دی د ویډیو په اینډ کې د دې فروب دله در کوم چې دا اصل نه دی دا ویډیو لکه وګورئ خان ملګرو تاسو دا ویډیو وکتا اصل کې تاسو بم یریدلی وای چې یریدلی چې لکه دا څنګه چللې اوس د دینه پس یو پروف را روان دی دی ته ښه کچری تاسو څه ناسو لږ لږ تعلیم کړی وي تاسو دې دغې ته کتی هم شي د ویرولف ان دیس ویډیو از ناټ ریل اټ از کریټډ بای این آرټسټ دلته کې دا وایي چې دا ویډیو چې کوم شیر شوې ده نو دا د ویرول باره کې د پاکستان آرمی نو دی خبره کوي چې دا د پاکستان آرمی ویشت دا د پاکستان او د انډیا د بارډر په مس کې د سیال کوټ لیکن دا پوسټ چې کوم دی نو دا فیک دی دلته دی ورکوي کلیم څه شی دی چې ویډیو آف ویرول بای پاکستان آرمی نیر پاکستان اینڈ انڈیا بارڈر دا ڈمبے نمبر کلیم دے اور پسی پیکٹ حقیقت وی چی دا حقیقت کسے شے دے حدل تکی وی چی دا ویرولف ان دا ویڈیو از ناٹ ریئل اٹ از ورک آف این آرٹ جوزف راب کوباسکی ہو از فری لانس ایس ایف ایکس سکلپچر آرٹسٹ اینڈ این آرٹ ڈائریکٹر فرام فونکس ایریزونا دا ویئرولف واز کریئیٹڈ بائی روب کوبیسکی فار فلم ٹائٹل تاسو دلته کتی شوې دا یو فلم ټایټل لپاره جوړ کړو او دا اوس چې کوم دا تصویران شیر شوې دي دا د حقیقه فیکچر دی نو هینس د کلیم میډ ان د پوسټ از فالس نو د دینا موږ ته معلومه شوه چې دا کوم پوسټ شیر شوی دی د دینا مخکې نو دا دروغ دی دلته کتم تاسو کتی شئ چې دا تصویران شیر شوی دي د انسټاګرام په مدد سره په 27 نومبر 2020 معنی د روب کوباسکی او حقیقت تاسو کتی شئ چې دا حقیقت څه دی
خملګرو د دې دوه قسمه ویډیو کتو نه بعد تاسو دلته کتی شي ټریمولس موشن پکچر دا یو کس چې دا د خپل ټویټ کړ دی په 27 دسمبر 2021 کې چې کوم دی د خپل ټویټ کړ دی د دې باره کې دا مختلف قسمه خبرې دي د دې ویرول باره کې زما چې څوره ریسرچ او مادي ځای پورې وکړو د ویرول باره کې ما تقریبا دومره معلومات میلاو شول تاسو هم اوکې معلومات ما خو چې دا دوه قسمه ویډیوګانې وکتلې نو زه د یو نه هم پورا سیټسفاید نه شوم چې آیا دا اصلیت کې دی څه شی که چېرې تاسو ته څه د دې باره کې څه اهم معلومات وي نو ما سره په کمنټس کې رابطه وکړئ یا ما ته په کمنټس کې ووایئ ځکه چې زه خو د دې قسمه تصویرانو نه سیټسفاید نه شوم چې اصل کې دا ویرول وسه شی دا ویډیو کې چې څه شی وښولی شو دا څه وو نو دا دا کم اهم د دې چې کم اوریجنل لغه دی نو هغه ما سره په کمنټ کې شیر کړئ د ویډیو کتلو ډېره ډېره مننه که چېرې ستاسو ویډیو خوښه شوي نو د خپل ملګرو سره ضرور شیر کړئ والسلام.